مثبت ژوند. سلام، مثبت ژوند خبرونې ته ښه راغلی. دغه اووه ډوله خواړه مو حافظه پیاوړي کوي. موږ تل د دې په هڅه کې یو چې د خپل ژوند په اوږدو کې مو ذهن پیاوړی وي او بېلابېل معلومات له ځان سره ولري. څومره مو چې عمر ډیریږي په همغه کچه مو عقل او پوهه پخیږي. غوره ده څو د دغه کار د لا پیاوړتیا په موخه خپلو ورځنیو خواړو ته متوجه شو او هغه خواړه مصرف کړو چې د نورو په پرتله مو ذهن غښتلی او ځواکمن کوي، او پر دې ځان پوه کړو چې کوم خواړه مو د ذهن د روښانه ساتلو لامل کیږي، څو د خوړو په مهالویش کې مو یې شامل کړو. لکه څرنګه چې تاسو هم پوهیږئ، د سن یا عمر په لوړېدو سره زموږ د پوهې، علم او تجربې په کچه کې خورا بدلون راځي، خو برعکس بیا حافظه مو ورځ تر بلې ضعیفه کیږي او خپله د اغز وړتیا له لاسه ورکوي. په دې خپرونه کې له موږ سره پاتې شئ څو د اووه هغه خوړو په اړه چې په طبیعي ډول د ذهن په ځواکمن کولو کې درسره مرسته کوي بحث وکړو. که په خپل خوراکي رژیم کې مو بدلون راولئ او هغه خواړه د ځان لپاره وټاکئ چې د ذهن د پیاوړتیا لامل مو کیږي، نو څرګنده ده چې روښانه راتلونکی به لرئ او له ژونده به مو خوند اخلئ. هغه ډله کسان چې له سالمو خوړو کار اخلي د نورو په پرتله یې شاوخوا 40% د حافظې اړوند ناروغیو څخه د خوندي پاتې کیدو چانس ډیر دی. له بله پلوه هغه کسان چې د خپلو خوړو په مهالویش کې نسبتا غوړ خواړه ځای پر ځای کړي وي، ډیر امکان شته چې د ژوند په اوږدو کې یې له همدې کبله وجود د بېلابېلو ناروغیو ښکار شي او بالاخره یې د نورو په پرتله ژوند له ستونزو او کړاوونو سره مخ شي. زو د هغه خوړو په اړه د معلوماتو پر لور چې د مغز په پیاوړي ساتلو کې در سره مرسته کولی شي. لومړی، انټي اکسید لرونکي خواړه. هر عمرو به مو د دغه خوړو د ګټو په اړه اوریدلی وي. دا هغه خواړه دي چې په لوړه کچه په هغه خوړو کې پیدا کیږي چې په اسانۍ ورته لاسرسی لرو. د دغه خوړو مالیکولونه د وجود او ذهن د روغ ساتلو تر ټولو ستر لامل بلل کیږي، ځکه دغه ډول خواړه د بدن حجرې او د وینې رګونه روغ ساتي او ځواک وربخي. یاد خواړه هغه څه چې په وجود کې د حجرو د له منځه وړلو لامل کیږي، یا خو یې له منځه وړي او یا یې هم لږ تر لږه کچه راټیټوي. انټي اکسیډینونه تر ډیره په میوه او سبزیو کې پیدا کیږي چې د غوره روغتیا ساتلو په پار ترې ګټه پورته کیږي. دویم، د کبانو غوړ. کله چې د سالم غذایي رژیم په اړه خبرې کیږي، نو د اومیګا 3 غوړ اسیدونه مو داسې نظر ته راځي چې باید ورڅخه ځان وساتل شي، په داسې حال کې چې دغه کار مو یوه تیروتنه ده. اومیګا 3 غوړ اسیدونه د خوړو له ډلې هغه کامل خواړه دي چې زموږ له ذهن سره مرسته کوي، څو تر ټولو غوره فعالیت ولري او حافظې ته د یادښت غوره وړتیا ور په برخه کړي. د غوره خوړو درلودلو په برخه کې توصیه کیږي څو د خوړو په مهالویش کې مو د اونۍ په اوږدو کې لږ تر لږه درې ځله سارډین او سالمني خوړو ته ځای ورکړئ، څو د کب په بدن کې له موجودو غوړو اسیدونو څخه د خپل وجود په روغ ساتلو کې ګټه پورته کړي وي. دغه ډول غوړ اسیدونه مو د ذهن او حافظې په پیاوړي ساتلو کې ډیره مرسته کولی شي. دریم، د چرګي هګۍ. خیر، ډیر کسان دا ډول عادت ولري چې د سهار د چایو پر مهال ایشیدلې هګۍ نوشجان کوي. ایشیدلې هګۍ د کولینو تر ټولو لویه سرچینه ګڼل کیږي. کولین هغه ماده ده چې د مغز، ذهن او حافظې په پیاوړي ساتلو کې مرسته کوي او فعالیتونه یې چټکتیا وربخي او اړینه ده هر څوک د خپل ذهن د پیاوړي ساتلو په موخه له دغه ډول خوړو ګټه پورته کړي. هغه خواړه چې په خپل ترکیب کې د کولین ماده لري، د سټیلکونین د تولید په موخه هم ترې کار اخیستل کیږي چې په اعصابو کې د انتقال دنده پر غاړه لري. نو ویلی شو چې هګۍ د سهار او کبان د شپې پر مهال د خوړو هغه سالم ترکیب دی چې د ورځې په اوږدو کې د ذهن او حافظې فعالیت تر بل هر وخت چټک او پیاوړی کوي. څلورم، چارمغز. دا هم د مغز لپاره تر ټولو غوره خواړه پیژندل شوی. خلک د چارمغز په اړه بیلابیل نظرونه لري. د ځینې ورسره د زړه له تله مینه ده او خوښوي، خو د ځینې بیا تر ډیره نه خوښیږي او ګټه نه ترې اخلي. که ووایم چې د چارمغز جوړښت د انسان مغز ته ورته شکل لري او خورا ګټور تمامیږي، آیا باور کوئ؟ چارمغز هم لکه د کب په شان د اومیګا 3 غوړ لري. چارمغز له دې سره سره د یو ډول پیاوړو انټي اکسیډونو لرونکی دی چې په مغز کې د حجرو د مرګ مخه نیسي او یا یې هم کچه راټیټوي. نو که بیا ځلې د کور د اړتیا وړ توکو پسې بازار ته ځئ، نو چارمغز مو هیر نشي، ویازموئ او ګټې وګورئ. پنځم، جینکو.
هغه درمل دی چې له بوټو جوړیږي او د مغز د سالم ساتلو په پارتري ګټه اخیستل کیږي. جینکو په مغز کې د وینې جریان پیاوړی کوي او بالاخره د حافظې په غښتلي کولو کې خورا ګټور واقع کیږي. دا ډول درمل د ټابلیټ په شکل پلورل کیږي چې په بدن کې د وینې رګونه پرانیزي او د وینې د غلظت کچه نورمال ساتي. څېړنو په ډاګه کړي د جینکو درملو 150 میلی ګرامه د شیرې مکمل لامل کیږي څو حافظه پیاوړې کړي، د تفکر کچه لوړه بوزي او د ذهن د فوکس وړتیا لوړه کړي. شپږم، د روزماری غوړ. دا هغه غوړ دی چې په لوړه کچه د بیلابیلو تداویو او آرامو ټرافۍ پر مهال ترې ګټه اخیستل کیږي. تاسو کولی شئ له دغه ډول غوړو څخه د خپلې حافظې او ذهن د غښتلي ساتلو په موخه کار واخلئ. د روزماری له غوړو څخه کولی شئ داخلي پخلی پر مهال هم ګټه واخلئ. وام، د فلمور غوښه. د دغه غوښې څخه ګټه اخیستل هم د مغز په غوره فعالیت کې مهم رول لري، ځکه د فلمور غوښه په خپل ترکیب کې د امینو اسیدو درلودونکې ده چې په بدن کې مو د یو ډول کیمیاوي مادې په تولید کې خورا مهم رول لري. دغه ډول کیمیاوي ماده مو ذهن قوي کوي او د هوش او فکر کچه مو لوړه بیایي. د فلمور د غوښې ترڅنګ کولی شو دغه ډول ماده د چرګ په غوښه، پنیر او بادامو کې هم پیدا کړو. د غوره او سالم ذهن درلودلو په موخه مو په خپل غذایي رژیم کې بدلون راولی او په اړه یې متحد پاتې شئ. اوریدونکو، زموږ د نن ورځې خپرونه همدومره وه. تر بیا ښې چاري.